ودرود می پان بخیر الابرار وایا وایا سلام زمان سیما په بربار وایا وایا سلام زمان سیما په بربار وایا وایا درود می پان بخیر الابرار وایا وایا سلام زمان سیما په بربار وایا وایا سلام زمان سیما په بربار وایا وایا درود سلام یو سزا سره چیزی نسیما درود سلام یو سزا سره چیزی نسیما درود سلام یو سزا سره چیزی نسیمت درود سلام یو سزا سره چیزی نسیمت په خوا کې دروځي می د تاجدار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا درود می پان بخیر الابرار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا دا سوالو مینت وورا زما د سحر بادا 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 و تیریږي چې په خوا د هغې خار وایا وایا سلام زمان سیما په بربار وایا وایا سلام زمان سیما په بربار وایا وایا درود درود می پان بخیر الابرار وایا وایا سلام زمان سیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا نسیما کله ورسی چې ګمبد خضراتا نسیما کله ورسی چې ګمبد خضراتا نسیما کله ورسی چې ګمبد حضراتا نسیما کله ورسی چې ګمبد حضراتا په خوا کې د جنگلی خپا قرار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا درود می پان بی زار درود می پان بی درود می پان بی درود می پان بی درود می پان بی خیر الابرار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا نسیما د جنگلی خوا کې به ودرېږي ادب کې نسیما د جنگلی خوا کې به ودرېږي ادب کې نسیما د جنگلی خوا کې به ودرېږي ادب کې نسیما د جنگلی خوا کې به ودرېږي ادب کې و نسیما د جنگلی خوا کې به ودرېږي ادب کې نسیما د جنگلی خوا کې به ودرېږي ادب کې وکړی توی په پګریوانو کې کتار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا بربار وایا وایا بربار وایا وایا هو درود می پان بخیر الابرار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا نسیما ورته وایا چې تا نظر قربان شم نسیما ورته وایا چې تا نظر قربان شم نسیما ورته وایا چې تا نظر قربان شما نسیما ورته وایا چې تا نظر قربان شما و چې د خپل امت کل غم خوار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا بربار وایا وایا بربار وایا وایا درود می پان بخیر الابرار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا و نسیما د واللیل د تور
زلفو خوشبو راوڑا نسیم د واللیل د تور زلفو خوشبو راوڑا نسیم د واللیل د تور زلفو خوشبو راوڑا نسیم د واللیل د تور زلفو خوشبو راوڑا و نسیم د واللیل د تور زلفو خوشبو راوڑا نسیم د واللیل د تور زلفو خوشبو راوڑا و پتما د خوشبو د هر یو یار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا درود می پا نبی وی درود می پا نبی درود می پا نبی درود می پا نبی درود می پا نبی خیر الابرار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا خلیل وائی آخر کے میں دا سوال پیش کا تا خلیل وائی آخر کے میں دا سوال پیش کری اللہ آقا تا خلیل وائی آخر کے میں دا سوال پیش کری آقا تا خلیل وائی آخر کے میں دا سوال پیش کری آقا تا و خلیل وائی آخر کے میں دا سوال پیش کری آقا تا خلیل وائی آخر کے میں دا سوال پیش کیا کاتا ہے و قبول مکر دربار کی دا شعار وایا وایا سلام زمان نسیما پا بربار وایا وایا بربار وایا وایا بربار وایا وایا درود می پا نبی خیر الابرار وایا وایا سلام زمان نسیما پا بربار وایا وایا سلام زمان نسیما پا بربار وایا وایا سلام زمان نسیما په بربار وایا وایا